بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو لیدونکو زه استاد شی رحمت حجران ساسي ت ریاضي مضمون خونکم ګران دوستانو غواړم په دې برنامې کې تاسو ته د ریاضي د دول سم ټولګي د متمادي او غیر متمادي تابعګانو په حق له چې څو وختي و تابع متمادي تا ده او څو وختي و تابع غیر متمادي ده معلومات درکته مخکې له هر څه ګراند دوستانو غواړم چې لاند معلومات په تیر شوی درس کې چمن په تیر شوی درس کې کوم عنوان ول وسته تاسو یې ځان لپاره معلومات درکوم په تیر شوی درس کې ګراند دوستانو د یو په توګه د لایتناهي مبهم شکل لمټونه ول وسته چې څو وخت یو په توګه د لایتناهي تابعګان داسې شکل اخلي په لمټ کې هغه بادا ستاره رقم ساده کې چې توان به راوخلی په قاعده کې به یزرب قاعده نه یاو کام کوي او دغه ټول لمټ په کم توان پورته کوي په ایتوان وستراسم ګران دوستانو یو نوای درس چې متمادي او غیر متمادي تابعګان دي دا به ان شاء الله تاسو ته په نن درس کې معرفي کړم راځو اول مشخصات ته مشخصاتو, مشخصاتو کې ګران دوستانو تاسو ګورئ انوان د تابعګانو متماديت او غیر متماديت د تابعګانو متماديت او غیر متماديت دلته غیر متماديت یعنی څو وخت وي و تابع متمادي کې او څو وخت وي و تابع غیر متمادي دي نو ان وان تابعګان او متامديت او غیر متامديت لواس زمنګراند دوستانو څوار لس سم او پنځه لس سم لواس ته ټولګي دولسم ریاضی مزمون هدف زمنګ د دې درس د چمنګ متامدي تابع او پیژن او غیر متامدي تابع او پیژنو مخکله دینه چې سلاید تراشم ګراند دوستانو غوړم چې د متامدي تابع د رقمي او ساده جبه باندې تاسو ته تعریف کړم متامدي تابع هغه تابع تویل تا کیږي چې د یو تابع گراف په یو قلم رسم شي پیاو قلم هدف ميدانه دا چې په سور قلم رسم کیا په تور یا پشین دا نه هدف د دا چې کله ته یو گراف رسمه او دغه گراف چې رسمه ته په حقیقت کې تا قلم د سطح څخه پور ته نشي د توالکې یو قلم یعنی کله چې د یو تابع گراف یو قلم رسم شه هغه تابع متمادیه او کچیر د یو تابع گراف او قلم نه رسميګه غټابې غیر متمادي دا ډېر ساده او اسانه تعریف د متماديت څه متماديت څه معنا هغه تابعګان چې تکول شي په یو قلامي گراف رسم کې یعنی د قلم دې د ساته څخه یاد کتاب چې دې ساته څخه یاد تختې دې ساته څخه پورته نشه را متمادیده اوس راځو دغه متمادیت درې حالت لري چې هغه به ز په سلاټ کې تاسو ته معرفي کم د تابګانو متمادیت په فرضي ډول وایي مساوي کیږي اف ایکس تابې کله پ ایکس مساوي ا ټکي کې ایکس مساوي ا ای کې متمادی وی یا متمادید درې شرط تکول لري اف ایکس تابې پ ایکس مساوي کې متمادیده چې درې شرطه ولري اول شرط خپل ا دې fx تعریف صحه شامل وی یعنی په دومین کې شامل وی ا د fx په تعریف صحه کې په دومین کې شامل وی دوائم چې شوي دوائم خاصیت دوائم ورکړل شوی تابع په اي کې لمټ ولر یعنی دوائم خاصیت داده څخه هماغه تابع په اي کې چې شوي لري لمټ درېام fda یعنی قیمت د تابع په e کې او د fx لیمټ د وړه بای اکثر چی شي وي مساوي وي کلهغه درې شرط ته دولودل هغه تابع متمادیه او کلهغه درې شرط نه دولودل هغه تابع متمادی نه ده نو سره کوم درستانو تاسو ته مثالونه په نظر کې نسم ګورو چې کومه تابع متمادیه او کومه تابع متمادی نه ده اول مثال په تخته کې تاسو ته حل کوم او خو متوجي اوسئ اول مثال بلان دوستانو داسید دا یوه تابع منترقړه کړه پلوونیومی تابع fx مساوي کیږي x مربع مسبه 2x منفي 1 و ايته تابع وګورې په x مساوي 2 وکي متمادي ده او کم متمادي نه ده يعني غير متمادي ده زست سره کار کوم اغه دري شرط په تطبيقوم اول اول تاسو متوجه وشه دغه دومين دغه تابع چې پیدا کوي پلوونیومی تابع ده د دې دabe دا طابې دومین ګران دوستانو چې څه ده د دې تابې دا, دا دومین ټول حقيقي عدد اوسمه ته وایي چې دغه دوا آیا د دې په دومین کې شامل دي نو ټول وایي چې وو د دې په دومین کې شامل ده ځکه خودوا حقيقي عدد <تصفح> خي اول شرط قبول ک دویم دغه تابې په هغه کې لمت ولري دای اول شرط دویم شرط دا, دا, دا دی دی ده د دې تابې لمت به پیدا کړي د اف اكس تابې لمت په همغه عادت کې پام غټکه چې په دو کې اكس مربع مسबत د 2 اكس منفی یو نو کله چې تاسو متوجه اوسې لمت قیمت واځا کوي تقرب کې تقرب واځا کوي نو تاسو حتما لمت مل کی دو مربع مسबत 2 ضرب د 2 منفی څو یو دوه چې مربع کو څالو دوه ضرب د دوه څالو څالو جمع څالو اته اته یو کمکه وو لمت څوشه وو دای دوه یم شرط درې یم شرط حماق قیمت په د تابع کې واځکم یعنی په تابع کې دوا واځکاو ګورو چې آیا د لمت قیمت سره مساوي کیږي کنه دوا چې کله واځکم دوا مربع مثبت دوا زرد دوا منفي یو نتیجه دا ده چې دوا مربع سالور جمع دوا زرد دوا سالور منفي یو اېدا حاصل څوکيږي او کیږي کی نو تاسو ګوره درې شرطه په حقیقت کې د متمدیت قبول کړل اول دویا د دې پډومن کې شامل و هو دويام پدوه کې د تابع لمړ دولو ده و درېم آیا حقيقت مچ د تابع کې وځه ک د لمړ قیمت سره مساوي ده و ډواړه و راغله نو بالکل دغه تابع پ ایکس مساوي دوه و کې چې شیدا متمادي ده راسم بل مثال ایران دستانو تاسو ته په نظر کني سم دويام مثال دويام مثالي و تابع من تر اخړه اف ایکس مساوي کېګي دا تابع دا رقم ده چې دوه ایکس منفي او پر ایکس مسبتیاو وایداه تابع تاسو وڅېړی چې آیا په ایکس مساوي منفیاو کې متامادي ده او که متامادي نه ده نو زه څه کار کوم اول د دې ډومین پیدا کوم د دې تابع ډومین ګراند دوستانو تاسو پیګې چې دا تابع ډومې ټول حقيقي عدد اخلي بيغیر د چشینه بيغیر د منفياو نه والي زکه چې منفياو اغستلای نشي هغه په دې خاطر چې مخراج صفر کوي ګراند دوستانو منفی او غستاين نشيواله کما منفی او دلتوازه کما منفی او مثبت او صفر خو مخراځ ته صفر شطابه تعریفي کینه نو په دې خاطر دا ټول حقیقت دا ته منفی او غستاين نشي اوس د دې تابع ډومین خداسه آیا منفی او د دې په ډومین کې شامل دا منفی آیا شامل دا د دې په ډومین کې منفیه شامل د دې په ډومین کې نه ځکه دا توبه منفیه وغستای نشي خي اول شرط د متوالیت قبول نک کچیر یو شرط هم قبول نک نو دا وایل شو چې توبه متمادی نده نو زه وایم چې اكس مساوي منفیه دغه ټکي کې دا توبه چې شېده متمادی نده ولی من اول شرط د متوالیت ګورو چې هغه ټکا یاغه عدد د دې په ډومین کې باید چې شاوې شامل وي تاسو ګوري چې منفي او د دې په ډومین کې شامل نده نو زوائمات چې دغه تابع په هغه ټکي کې په منفي او کې متمادي نده رازم ګراندستان یو بل مثال ته تا او تاسو وګورئ چې دریم مثال په سره قنوي او atsanga هل کې کې متمادي بوي او کبه نوي دریم مثال ګراندستان او داسي و تابع ده څومره د لای تابع ده اف د ایکس مساوي کې کې ایکس مربع منفي 2x مسبته او داغه تابع چې د کومه قيمتونو اخلي x کوچنه د دوهو نغمه قيمت اخلي بل تابع دا څومادله دا x مربع منفي 3 دا تابع کومه قيمتونو اخلي دا د دوهو لوی قيمتونو اخلي اخپل دوام غستای شي او دا تابع په x مساوي کې څو کې px ما ساوې دواکه واي ایا د تابع متامیده او کنه ده ګرانوس د کونکو د تابع چې متامیده او کنه ده ډیر مهم او اړین ده نو تاسو به ځان سره حتممن دا یاد وشک کتابچو او قلم به ځان سره واخلې دغه سوال ځان سره یاد وشک زه کده کونکوري مثال د ګران دوستانو کونکوري مثال ده څو مدلې تابع ده څو مدلې تابع په دواو کې آیا متامیده کنه پدې کې نو نوې خبره تاسو ته کوم کټ تابع څو مدلې به نو تاسو به د هیلوري لیمټ او کيلوري لیمټ په هغه ټکي کې پیدا کوي د دې تابع د هیلوري لیمټم پیدا کوم د کيلوري لیمټم په هغه ټکي کې کچیر ته مساوي و متامادي دا کما مساوي نه و بیا متامادي نه ده راسم د دې تابع د هیلوري لیمټ پیدا کوم یعنی د اف اكس تابع په اكس مس تقرب د ټو کې دوا او کې اكس مساوي دوا او کې د دې تابع لیمټ به پیدا کوي یا وزل د هیلوري لیمټ یاو ځل د کلور ایلیمنت کله مټونه مساوي شول متامدي دا ک مساوي نه شول متامدي نه نو دا مساوي کیږي دغه تابع وګورئ چې دونه خېلوري ته چې تقرب کړي ماناده ده چې دونه لګډې دونه لګډې دا تابع قيمه تخلي ک دا تابع قيمه تخلي کما تابع دګر دوستانو کما تابع افرین دغه تابع زکدا تابې دونه لوې قیمتونه اخلي او خيلو را پدې معنی چې دونه لګډې نو تابې بدای انتخاب کوو bale کو ko لمټ د ایکس مربع مانفي 3 ایکس متقرب د دواو ته د کملوري نه د شیلوري نه دوا به عادل توازن کوي دوا چې دل توازن دو کو دوا مربع مانفي 3 دوا مربع څلور څلورو نه درکم کا یو بل ځل شای کوم ګران دوستانو بل ځل کین لوري لمټ پیدا کوو x متقرب د دوته د کین لوري څخه همدغه د اف اكس ثابتنه دا ځل پد کین لوري لیمټ پیدا کوي د کین لوري لیمټ په دې معنی چې د دوونه لک تا کام ثابت تبوري کومه ثابت د دوونه کومه چی قيمت ونخلی ایا اوله ثابت د ک دویمه دا وګورئ <تصفح> افریټ کما توبه دا اولا توبه زکه دا توبه دونه کوم شي قیمتونه خلی او کله چې تقریب دوه تده کې لوري معنی دا چې دوه لک کوم شي خا اولا توبه به انتخاب کو لمت بای واخلو ایکس سه متقرب د دوه او تده کې لوري څه توبه زمنګ د ایکس مربع منفي دوه ایکس مثبت سو یو تقریب په کې وځه کوم د ایکس پوزایټ دوه دوه مربع منفي دوه زار د دو دوه جامت سو یو دوه چې مربع کو څالو دم څالو کې چې څالو نه څالو کم ک صفر حاصل شو شه یو تاسو کورای د کیلوری لمټ څوراغ یا د کیلوری لمټ څوراغ یا آیا دواړه مساوي نه دي مساوي د کله چې مساوي شته به چی شي ده افرین توبه ده متمادی د کانکوري او ډیر مهم سوالو نو هيله مې دا چې تاسو حتما په کتابچو کې دا یادښت کړئ زکه ډیر مهم سوال ده خلاچه څومادله تابيوی د دیل لپاره چاغه متمادی ده او که غیر متمادی ده خيلوري لیمټ او د کلور لیمټ به پيدا کوي که د خيلوري لیمټ او د کلور لیمټ سره مساوي شونو توبه متمادی ده او که مساوي نشول به متمادی نه ده دا وګران دوستانو د متمادی تابي په حق نه راځم چې نور ان شاء الله کما ما مسوا اتوایو غیر متمادیات به وایو څو وخت ثابت غیر متمادیات کې څنګه چې په سلايد کې ګورئ خلچ اف اكس ثابت پ اكس مساوي ا کې درې شرط د متمادیات ونه لري هغه درې شرط د متمادیات چې مخکې ما تاسو ته وویل که هغه درې شرط ونه لري نو وایو چې اف اكس ثابت په ا کې غیر متمادی ده او ا ته چی شوي د انفصال تکه یعنی د بیلولو انفصال په دې معنی منفصل سبیل وی یا د یو بل څه خد جلاوی بیلوی یا جلاوی د ته منفصل یا انفصال وای نو اته انفصال ټکای وای او دا درې حالت لري یعنی دا انفصال ټکای درې حالت لري د تمن وای د انفصال ډولونه اول ډول fx(x) = ak د خيلوري لیمټ او کلوري لیمټ ول لري مګر لیمټونه مساوي نه وي یعنی انفصال ټکای څنګه تعریفو دي انفصال ډولونه fx(x) = k د خيلوري او کلوري لیمټ ول لري مګر لیمټونه مساوي نه وي من وای چې دا متعامدی دا څنګه چې موږ مثال کې ګران دوستانو تاسو ته وویل کما صاویر غل متعامدی کارونه غل غیر متعامدی دویم لا اقل یو د لمټونو څخه موجود نه وي یا د خيلوري لمټي موجود نه وي یا د کیلوري لمټي موجود نه وي بیاغه حالت کوم وایو چې تا غیر متعامدی دا دریم او پهغه صورت کې چې تا به په یو ټکی کې لمټ ولري مګر په هغه کې تعریف شوی نه وي ډیر اساسي خبره ده پهغه صورت کې چې تا به په یو ټکی کې لمټ لري مګر په هغه ټکی کې تعریف شوی نوی ګراندستانو زرازم د دې نه به یو مثال تاسو ته حال کم چې څو وخت تابې غیر متمادی ده او یو مثال به حال کم یو به کورانی د تاسو ته پرېدم ګراندز دا, دا کونکو مثال ګراندستانو داسنه یو مثال لرم منته یو تابې راکړې په فرضی ډول fx مساوي کیږي fx تابع دا د تابع حمصو ماډلې تابع دا 2x مثبت یا دا تابع کله قيمتونه خلی وايي x لوی دی او مساوي دی یا نه او بلې تابع یو منفي x دا, دا کمه قيمتونه خلی کوچنی دی یا نه واي دا تابع وڅېړې په x مساوي کې یاو کې چایا دا تابع متمدید اوکه غیر متمدید ز ست کار کوم کله چې معادله تابع د تو مودلې بي تاسو د خيلوري او کینلوري لمټ پیدا کړئ اوال بای لمټ پیدا کوم د خيلوري د خيلوري پدېมารه چې دیاو نه لګټېر و ګورې چې دا تابع دیاو نه ډیر قيمه دیاو نه پورته قیمتونه خلی کده تاسو وګورئ کمه تابې ده افرین اوهاله تابې زده کړه یو نه پورته قیمت تخلي او خيلوراي په د معنا چې تابينه د یو نه لک اضافه یا لک ډېر نو تابې اواله انتخابوند واکس مثبت یا تقرب به وسوځه کې د ایکس په ځای 2000 د یو جمع یو 2000 د یو یو 2 2 جمع یو 3 حاصله څوراغای 3 بل زال ګراندو ستانو زکورکو د کین لوري تقرب پیدا کوم د کین لوري لمټه اوول د خیلوري لمت دویم د خیلوري لمت و ستاسي کلاچ د خیلوري لمت پیدا کوي یعنی د یاونه لک کم اتوبه د چ د یاونه لک کم قیمتونه اخلي دویمه طابه یاو منفی ایکس نو دلتا ګراند او ستانو کلاچ د ایکس پزا یاو زوا زکم یاو منفی او زکګي صفر آیا د خیلوري لمت او د خیلوري لمت سره مساوي شول نه نو طابه چی شایده تابه متمادي نده تابه متمادي نده په دې خاطر چې ګران دوستانو تاسو په خصهیدہ درس دګه یو کورنۍ دنده بازه تاسو ته درکم دا, در دا دویم مثال تابه من تر ا کړه اف ایکس مساوي کیږي ایکس مربع منفی نه پر ایکس مثبت دی دغه تاسو وګورئ چې په ایکس مساوي منفی 3 وک متمادي ده او کنده دا وې تاسو کورنۍ دنده وی وګورئ چې دا تابه متمادي ده په منفی 3 وک کنده نو درس به ګران دوستانو را ټول کو خلاصه باکو د نن درس ګراندستان د متمادي او غیر متمادي تابعګانو په حق لوه چې متمادي تابعګان درې شرطونه ولري اول ای د پډومین کې شامل وي بل لمت ولري او دریا د لمت قیمت او د تابع قیمت دواړو سره مساوي وي کدی دا درې شرطونه لري بیا موږ وای چې دا تابع غیر متمادي ده نو ګراندستانو داونه نه برنامه چې تاسو یې ځل لپاره ما تقدیمه کړ تر بل برنامه تاسو په لوی پاک الله سبحانه کامیاب و بریالي اوسه